د ټراما یا رواني صدمې درملنه نه کول ډېرې بدې پایلې لري. لومړی دا چې ستاسو د تشویش په کچه کې زیاتوالی راځي او د زړه تنګون د لوی زیان سره به مخ شئ، کوم چې په حقیقت کې ستاسو په ورځني فعالیتونو باندې اغیزه کوي، چې له امله یې د کورنۍ اړیکې له لاسه ورکول کیږي او وخت شخص یا ناروغ د خلکو څخه لرېوالي ته میلان پیدا کوي. ډراما د ناروغ په کار تمرکز کولو، فوکس کولو او د نورو خلکو سره په یو ځای کار کولو اغیزه کوي. بل زیان یې دا دی چې ناروغان د سیستم د له منځه وړلو او آرامولو لپاره په خپله د خپل ځان درملنه پیلوي، خو دلته د دوی د روږدي کېدو خطر وجود لري. د درس ویلو او زده کړو او توانایي د له منځه تللو خطر شتون لري. په هغو ځوانانو او د لوړ عمر وګړو کې چې په زده کړو بوخت وي زیاتې اغیزې کوي، او بالاخره یو له لویو زیانونو څخه یې په خپل ژوند کې هیلې د لاسه ورکول دي.